کرکټ په افغانستان کې یوازې یوه سپورټي لوبه نه ده بلکې د ملي غرور، استقامت او امید سمبول دی. وروستیو کې د هیواد شمال بلخ کې اکثریت ځوانانو دې لوبې ته مخه کړې. تازه دې ولایت کې د ګل لاله په نوم د کرکټ شلوریزه سیالۍ پیل شوې چې ګڼ شمېر ځوانان به یوه اونۍ په دې سیالیو کې بوخت وي. مسؤلین یې وایي په دغو سیالیو کې 15 لوبډلې ګډون لري او هره لوبډله به پکې 15 لوبې کوي. د نن کوم ټورنمنټ موږ شروع کړی ده د بلخ داود غني ګل لاله په نوم ټورنمنټ ده چې د مالي سپانسر داود غني شرکت په نامه په غاړه اخیستې ده او دې کې 15 دانې د ټیمونه دي چې هر ټیم دې کې 15 لوبې کوي چې یوه هفته به دوام وکړي انشاءالله ټورنمنټ. د بلخ کرکټ مسؤل محمد الله ثابت وایي د کال په اوږدو کې د لوبغاړو د تمرین جاري ساتلو او د دوی د تکړښت دپاره داسې ټورنمنټونه په لاره اچوي. د دې لپاره موږ دا ټورنمنټ په لاره اچولی ده چې موږ خو ګل لاله ټورنمنټ هر کال په لاره اچوو چې د هلکانو د تمرینات د جاري کولو لپاره او د فټنس ساتلو لپاره او چې موږ هلکان مخکې میچونو ته تیار او آماده یو. بل خوا د بلخ کرکټرانو وایي لا هم ګڼو ستونزو یې د وړاندې تګ مخه نیولې. د دوی په خبره دا ډول سیالۍ په کرکټ اغیزه لري خو د کرکټ د معیاري اکاډمۍ نشتون او د خاورې لوبغالی یې عمده ستونزې دي چې باید کرکټ بورډ ورته پام وکړي. د لوبغاړو لپاره خو دا ټورنمنټونه چې څومره په مخ ته اچول کېږي همدغومره ښه استعدادونه مخ ته راځي. ښه لوبغاړي موږ ملي ټیم ته 19 ته او ای ټیم ته او نشنل ټیم ته موږ ورکوی چې څومره داسې ښه ټورنمنټونه لارې ته راواچوو چې اینجا میدان ما مشکل داره. ما باید به اسپانسر ضرورت داریم که تجارت ما را اسپانسری کنه تا فردا د آینده ما بتانیم به تیم ملی برسیم و به آرزوی خود دست یابیم. مشکلات خو تاسو خپله وینئ چې تاسو خپله په سترګو معلومیږي. د میدان شینوالی موږ ته ډېر پکار دی ضرور. یو بل دا چې د سپانسرانو نه تجارانو نه مالي ملاتړ باید موږ نه وکړي. که څه هم بلخ کې کرکټ په ډیره ټیټه کچه کې دی او لا ورته دومره خدمت نه دی شوی خو لوبغاړي یې خپلو هڅو ته دوام ورکوي. دوی د ګل لاله جام په پرانیسته کې رسنیو ته وویل د ژمي په موسم کې د معیاري اکاډمۍ نشتون له امله ان د هیواد ختیځ ته د تمریناتو لپاره ځي. زیار الکوزی، امید راډیو، بلخ.